युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन। सलातन व सलामन अलैका सय्यिदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। बाबु कौलिल्लाहि व नदउल मवाज़ीनल क़िस्ता लियौमिल क़ियामति व अन्न अअमाला बनी आदमा व क़ौलहुम यूज़नु व क़ाला मुजाहिद अल क़िस्तासु अल अदलु बिर्रुमियति व युक़ालु अल क़िस्तु मस्दरुल मुक़सिति व हुवल आदिल व अम्मल क़ासितु फ़हुवल जाइर। हज़रत इमामी बुखारी रहिमहुल्लाह ताला अलैहि द खपल जामे आखिरी बाब जी जिक्र कई नो मसला द वज़न अमल दागी बाब द वज़न अमल मसलवर की जिक्र कई और द इमामी बुखारी चिकम आदती करीमा दे गदा दे चिकमा मौजू अगर हदीस के ज़ेर बहस रौड़ी नो कदा दगा मौजू मुताल्लक़ कुरान की आयातों ने भी नो आयातों नम जिक्र कई द शुरू ना चिकम दागी खपल आदत दे और खपल उसूली जुड़ कली दी नो आग उसूल बाने अमल पेराह के दो चिकम उसूल दी या मजबूत ज़ाबिता दागी मुखालफत न कई नो दलतम चिकम हदीस जिक्र कई द हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वासिते सरा चे क़ाला नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कलिमतानि हबीबतानि इलर रहमानि खफीफतानि अलल लिसानि थक़ीलतानि फिल मीज़ानि सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिहि सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। ललता थक़ीलतानि फिल मीज़ान हदीस के मीज़ान जिक्र दे थक़ीलतानि फिल मीज़ान। मीज़ान दे माना दा तराजू तला असल के म्यूजान दे वो ये बाने बदल शवे दे जमे मवाजीन दा कुछ कला दतली यौ चाबड़ी की यौ चीज के खोदेशी आओ दबल चाबड़ी न द्रुंदी कसपकी को आगा जरिया द मालूमी दो दागे द वजन वी यौ द तूल वी नो इमामी बुखारी रहिमहुल्लाह ताला अलैहि ददे खपले जामे आखिरी हदीस जी जिक्र कई दागे न उड़ान दे व नदउल मवाज़ीन अल क़िस्त लियौमिल क़ियामा ददे इख्तिताम कई मुहद्दिसीन ददे दपारा वजह जिक्र कई और दागी वजह डेरा जाहिर दा चे इंसान
بحیثیت مسلمان چې دی دنیا کې کوم عمل کوي هغه قولی وي که فعلی وي که هغه ارادي وي خو چې د ده په اختیار سره د ده نه کوم قول و فعل عمل صادریږي نو د ده غرض و غایت د الله رضا او د اخرت د دار اخرت داغي سودار نه دړومبه حدیث چې دا ذکر کوي نو انما الاعمال بالنیات د عمل د قبولیت دارو مدار په نیت باندې دی او د خپل جامع اخیری حدیث چې ذکر کوي نو وندع الموازین اخیری اختتام چې کوم باب باندې کوي وندع الموازین القسط وندع الموازین القسط لیوم القیامه نو کله چې د بنده مخکې نه دا عقیده وي چې زه دا کار کومه ماله به د دې عوض راکېږي راکولی شي خو چې عوض راکولی شي نو هغه به د زما د عمل د کمیت او د کیفیت په مناسبت باندې وي د کیفیت او د کمیت نو د امام بخاری پیش نظر د دې کتاب د تصنیف د ابتدا نه د انتها پورې د رب کریم د رضا تلقین د مسلمانانو ته چې کوم عمل کوي نو نیک نیتی باندې کوي ځکه د دې عمل بدله به تاسو له الله درکوي او کو نیک نیتی ورکې نه نو به تاسو د عمل بدلا او ښه بدلا نه میلاویږي ځکه د خدای پاک په نسبت باندې څه چې میلاویږي نو هغه خو عادل ذات دی نو هغه به ستا عمل چې کله هم تعالی د هغې بدله درکوي نو تا به په هغې باندې قایل کوي یو بل مناسبت دا دی دا خو د مضمون لحاظ سره او د مفهوم لحاظ سره د صحیح بخاری د دې آخري باب د ړومبني باب سره مناسبت دی سند لحاظ سره مناسبت دا دی دا چې کوم حدیث حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه را نقل کړی دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه چې کلمتان حبیبتان الی الرحمن خفیفتان علی اللسان ثقیلتان فی المیزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم او انما الاعمال بالنیات دا دوه حدیثه سندن خپل منځ کې مناسبت دا دی چې هغه په اقسامو د حدیثو کې غریب حدیث دی او دا حدیث هم غریب دی دا غربت دا د دوانو حدیثونو په منځ کې یو مناسبت دی د دې دوه غریب حدیثونو د انتخاب چې د یو غریب حدیث نه د صحیح بخاری د باب ابتدا کوي او د بل غریب حدیث نه د باب بخاری انتها کوي اشاره ده دې خبرې ته چې بدأ الاسلام غریبا او سيعود فی الغربا د اسلام ابتداءً خپلون کی او اپناون کی هم غریبانانو او انتہا کی اسلام چاہتے چپاتی کی گی نو هغه هم غریبانان وي وندع الموازین القسط دا ټیک ده چې امام بخاری چې څومره فقه ده او داغه څومره مسائل دي او دغه حدیثونو مناسب چې څومره آیاتونه دي دا را نقل کوي نو د معتزله رد دې کې شته
او تمام محدثینو خپلو خپلو شرحو کې د دې وضاحت کړی دی، بیان یې کړی دی. خو د دې سره وندع الموازین القسط لیوم القیامة د نفس او د انسانانو اصلاح پکې ده. خبره کې چې بنده باندې څومره زیات ښه اثر کوي، مثبت اثر کوي، هغه تقریر وي، هغه تحریر وي، چې کوم غرض د هغه تقریر او د تحریر نه هغه اصلاح د خپل ځان وي. وندع الموازین القسط، ندعو واحد متکلم معظم او موازین جمع میزان تلا. القسط د قسط معنا دا انصاف، د انصاف تلی، او قسط مصدر دی. دا د واحد د پارا، د تسنیه د پارا، د جمع د پارا یو شان استعمالیږي. لیوم القیامت دیکھی فکر اخرت طرف تا تعلیم دے. ذکر انسان د اصلاح د پارا دنیا کی څومره چې قوانین جوړ دي، خداغي د سزا تعلق د دې دنیا سره دی. نو کو چرته د دې دنیا د سزا نه یو مجرم ځان بچ کولی شي، نو هغه د هغه جرم د ارتکاب نه دریغ نه کوي. خو چې کوم قانون د انسانانو د اصلاح دپاره الله را لېږلی، د هغه سزاګانو د جرمونو د څه سزاګانو تعلق خو د دنیا سره دی، خو د څه سزاګانو تعلق د دار اخرت سره دی. نو د هغې نه خو څوک نشي بچ کېدی. نو فکر اخرت د انسان په اصلاح کې یو بنیادی کردار ادا کوي، چې هغې دا یقیني عقیده یي چې زه چې دنیا کې څه کومه نو زما نه تپوس کوونکی یو ذات شته او ضرور به تپوس کوي. وان اعمال بني آدم واقوالهم، د بني آدم عملونه او د بني آدم اقوال دا به په ورځ د قیامت باندې تللی شي. دی آیات کریمه کې قسط لفظ ذکر دی. نو امام بخاری د امام مجاهد په حواله باندې داغه قسط تفسیر کوي، معنی کوي. دا وی رستو چې القسط مصدر المقسط وهو العادل واما القاسط فهو الجائر. او دا غینه مخکې وی القسطاس، دا القسطاس هم صحیح دی او القسطاس هم صحیح دی. زیر کسره سره هم درست دی او پیش سره ضمې سره هم درست دی. د دې معنی د عدل. بالرومیت، رومیه جبه کې قسطاس یا قسطاس عدل ته وایي. ويقال القسط مصدر المقسط، القسط مصدر المقسط وهو العادل. قسط مصدر ثلاثی مجرد دی او مقسط دام مصدر دی. خدا ثلاثی مزید فیہ غیر ملحق، با حمزه وصل باب افعالنا دا اسم فاعل صیغه ده او داغه چې کوم مصدر دی نو هغه خو اقساط دی، قسط نه دی. ځکه دا یقال سره صحیح کیږي
لیکن د ظاهر خلاف دی. ځکه قسط دا د مقصد د مصدر دی. د مقصد د مصدر دی. نو د مقصد مصدر خو اقساط دی او به د اقساط مصدر قسط دی، ډایرکټ مصدر نه دی. ځکه امام بخاری رحمه الله هغه ویقال وی، اقول نه وی، یقال. او غالبا د دې نه شاید د دې د لستون کې د طالبانو هغه بیداری او هغه تنبیه چې لږ راویښ شي. ځکه چې کله د ظاهر خلاف یو بندې وویني نو هغه لږ شانتې فکرمن شي، لږ فکرمن شي. لکه التفات د غیبوبت نه خطاب ته، د خطاب نه غیبوبت ته، د تکلم نه غیبوبت ته. دا صرف د دې لپاره ای چې کوم قاری وي یا سامع وي د هغې هغه خواب غفلت نه را بیدارولو دپاره، د هغې د توجه متوجه کولو دپاره. او قاصد د ثلاثي مجردو نه دا په معنا د جائر سره دی، او مقصد په معنا د عادل سره. ځکه مقصد باب افعال دی او د باب افعال یو خاصیت سلب ماخذ دی، یعنی سلب الماخذ عن الشیء، چې فاعل د فعل راولګي او دا د خپل حبیبتان. حبیب دا فاعل وزن دی په معنا د مفعول سره، او فاعل چې کله په معنا د مفعول سره نو هغه ذکر په مؤنث لپاره یو شان راځي. نو حبیبتانی کې داتا حبیبتانی تسنیه راوړل بظاهر د ظاهر خلاف دی. نو دا غي وجه دا ده چې دغه قاعده کومه چې دا د مذکر د پاره مروړې شي، د مؤنث د پاره مروړې شي. نو دې کې د مذکر د پاره تجرید عن التا او د مؤنث د پاره تلبس علی التا، دا څه واجب نه دی، جایز دی. او دا خو حبیبتان خدا تسنیه ده، یا پکې تا کومه چې دا تا د اسمیت ته، د وصفیت نه اسمیت ته د نقل کولو دپاره چې کومې اته قسمه تاګانې دي نو دا تای نقل ده. حبیبتان الی الرحمن یو صفت د سبحان الله و بحمده سبحان الله العظیم دا دی چې دا حبیبتان الی الرحمن، رحمان تا محبوب دی. او ذکر د محبوبیت حبیبتان کی چې کوم ضمیر دی هغې ته دی نسبت کیږي او هغه راجع دی کلمتان ته، نو دا مجازن دی. د دې نه مراد ویونکي د دې کلمو دی. کم کس چې د دې کلمې ورد کوي. حبیبتان الی الرحمن ورد کوي، ذکر کوي. د ذکر دوا لحاظ دي. یو د ذکر داغه مصدر سره تعلق دی، ذاکر. نو ذکر د ذاکر په درې قسمه دی. یو ذکر لسانی دی، جبه باندې ذکر کوي او تسبیح اړي، خو زړی دی ذکر ته متوجه نه دی، فکر دی تسبیح کې نشتا،
بعضې کسانو عادت جوړ کلی تسبیح ورسره او بس که ودم وي خو دا ګوتې چلیږي، خو دې ته تصور هم نه چې زه دا تسبیح اړومه، دا یو مرۍ د دې څه مطلب دی؟ که د چا څه خبرې کوي هم دغه شان خپل عمل کې شروع وي. خو یو ذکر لسانی دی، د ژبې ذکر. زړه کې ذکر نشته خو په خوله باندې سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم تسبیح وی ذکر کوي، لا اله الا الله ذکر کوي، دیتے ویلے کیږي ذکر لسانی. دویمه مرتبه د ذکر قلبی ده. ذکر قلبی چې جبه لا حرکت نه ورکوي او جبه تالو ته لګولي او په زړه کې د زړه د هر درس سره الله یادوي. زړه خو حرکت کوي کنه، خپل توجه خپل قلب باندې ساتي او هغې سره الله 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 الله، لیکن ژبې له حرکت نه ورکوي بغیر د حرکت د ژبې نه. دا ذکر قلبی دی. او ذکر لسانی سره چې کله لسان باندې وي قلب باندې وي، دا جامع ذکر دی. خو دریم قسم د ذکر دا دی چې ذکر روحی مطلب دا نه دی چې ستا روح ذکر کوي. ذکر روحی دا دی چې دا جبه هم ستا د اعضاؤنا یو عضو دی، یو اندام دی، او قلب هم ستا د اعضاؤنا یو عضو دی او یو اندام دی، چې ستا دا ټول بدن ذکر کوي. دې ته ذکر روحی وي. روح چې بدن کې موجود وي هغه ځای خرابېږي نه، ترو تازه. نو چې ستا د بدن سره د روح تعلق دی او ستا بدن کې ادراک او حس شتا، نو ستا ټول بدن ذاکر شي. دې ته ویل کېږي ذکر روحی. نو ذکر لسانی دا د عوامو ذکر دی، او لومبۍ مرحله د ذکر هم ذکر لسانی ده. او بنده چې کله ذکر لسانی کوي او په دې باندې مداومت اختیار کی، نو هغه منتقل شي ذکر قلبی ته. او چې کله ذکر قلبی باندې دوام اختیار کی، نو هغه منتقل شي ذکر روحی ته، به د ټول بدن ذاکر شي. ذکر قلبی همدغه تصور دی، ارادتن قصدن عمدن د سینې بعضو حصو له حرکت ورکول، دا ذکر نه دی. او نه چرته د دې ذکر تفصیل صوفیاو کتابونو کې د ذکر چې څومره احکام دي نه چرته شته، بلکې د اهل تصوف او د اهل طریقتو خصوصیت د عام خلکو نه، د خواصو د عوامو نه دا دی چې هغوی خپل عبادات اکثر بیشتر خفي ساتي، پټې ساتي. نو داسې طریقه اختیارول چې په هغې کې ته کوشش کوې چې ظاهر کا څه طریقې سره، نو دا د تصوف او د طریقت تقاضا هم نه ده. او یو د ذکر جهری دی، بل سری دی. جهری خو ظاهره خبره ده چې ستا خواته بل ملګری ناست دي هغه واوري. جهر جایز دی، لیکن جهر مفرد دا ناجایز دی. جهر مفرد دی ته وایي چې ستا د ذکر د وجې نه د بل چا په عبادت کې او د هغې په معمولاتو کې خلل راشي،
او هغه ځان له ذکر نه دی. بدقسمتي خدا ده زمونږ د ملک څوک چې کم کار کوي او بس اماغه وایي چې دا سبب د دخول د جنت دی او د دې نه علاوه نور څوک چې کوي نو دې باندې څوک جنت ته نشي تللی. صرف ذکر نه، د قرآن شریف تلاوت، نعت، نظم، دا نه چې صرف د لا اله الا الله د ویلو نه خو تا ته تکلیف شته، خو دوره تفسیر چې کله کېږي نو هغې نه چاته هم تکلیف نه وي، هغه هم ذکر دی که نه، او دا هم ذکر دی. برحال ذکر جهر مفرد دا ناجایز دی، او جهر مفرد چې کوم تفصیل دی د تمامو علماو په نسبت باندې هغه دا دی چې هغې نه بل مسلمان ته تکلیف رسی، د هغې خوب، د هغې عبادات، د هغې معمولات متاثر کیږي. نو کم از کم ته چې الله یادې او د الله بندگی کې، د الله عبادت کې، نو خپله بندگی، خپل عبادت په بل چا باندې مه مسلط کوه، د بل چا د عذاب سبب یې مه جوړوه. حبیبتان الی الرحمن، حبیبتان الی الرحمن یو خو د کلمې د لومبې وصف چې کوم بیان شوی دی حبیبتان دی، او بیا د هغې نه وروستو د الله چې کوم صفات دي هغه صفاتو نه د کوم صفت انتخاب چې حدیث کې شوی دی هغه رحمان دی. نو رحمان خو بالکل ظاهر دی چې د رحمانیت او د رحیمیت تقاضا د رب ده چې زمونږ تخلیق یې کلی دی، موږ له وجود را کلی دی، موږ له نعم را کلی دي، سوری، معنوی، ظاهری، باطنی، روحانی، جسمانی، دا د رحمانیت او د رحیمیت تقاضا د باری تعالی ده. لیکن حبیبتان، حبیبتان د مقدم کلی دی په خفیفتان علی اللسان، او ثقیلتان مؤخر کړی دی ثقیلتان فی المیزان. دې کې راز دا دی، دا بخاری شریف، زما د بخاری شریف کې حدیثو باندې هغه هندسې نشته. دا حدیث نمبر دی غالباً که د کوم ملګرو سره په دغه کې وي، ځکه زما حدیث باندې کتاب کې هغه حدیث چې کوم نمبر دی هغه ورکې شته نه، خو 963 نمبر صفحه ده، او که د ملګرو سره د حدیث باندې نمبر وي نو هغه دې ووایي. هغه دا دی چې قال رسول الله صلی الله علیه وسلم من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. حدیث قدسی دی، اللہ وی من عادى لي وليا، اگا څوک چې دشمنی کوي زما د دوست سا، فقد آذنته بالحرب، بشکا زما ورته اعلان جنگ دی. زما دوست ته چې څوک تکلیف او اذیت ورکوي. دین بعد وی وما تقرب الی عبدی بشیء احب یا احب دوانه صحیح دی مما افترضت علیه. ځکه الله ته قرب، الله ته نزدېکت د هر انسان یو جبلی فطری تقاضا ده، دا تکلیفی نه ده، تکلیفی نه ده. لکه څنګه چې بنده اوږې شي او د روټۍ وخت راشي بغیر د خوراک نه نشي پاتې کېدی، او به حلاله نه میلاویږي حرامه خوري، ښه نه میلاویږي خرابه خوري. بالکل همدغه شان عبادت او د الله محبت دا د هر انسان په زړه کې فطری جبلی طور سره الله د دې ودیعت کړی دی. همدا وجه ده چې د پوره طویل او عریض دنیا کې
هغه عرب دی که عجم دی، هغه هر څنګه انسان چې دی خو بني آدم نه دی، نو هغې نه یو مذهب اختیار کړی دی. د یو مذهب د اختیارولو وجه څه ده؟ یا به یهودي وي، یا به عیسائی وي، یا به مجوسی وي، یا به هندو وي، یا به دهری وي. دهریت هم یو مذهب دی. دا ځکه چې دا د انسان په فطرت کې پروت دی، د هغې ودیعت شوی دی. لکه څنګه چې څوک تږی شي او د اوبو هغه تړپ دا بېچین کی، او که صفا اوبه نه میلاویږي نو ګنده اوبه څښي. او څوک چې اوږې شي حلال او طیب طعام نه میلاویږي، حرام او ګنده څیزم خوري. بالکل همدغه شان چاته چې د الله وحده لا شریک د عبادت هغه مواقع میسر نشي، مسلمانانو معاشره د دین اسلام تعلیم هغې ته ونه رسي، نو د اسلام خلاف یو بل مذهب اختیارولو باندې هغه مجبوریږي. دا کم چې بوتانو بندگی کوي، دا بندگی چې کوي د دې پسې پرده د الله مینه ده، د الله محبت دی. خو دومره ده چې دی د هغه طرف هغه چاهت د کم محبوب تقاضا چې کوي هغې کې دی خطا دي، ځکه خو غیب دی او دغه غیب ذات ته د اصول دپاره غیبي او د غیب خبر ورکوونکې د هغې سره تعلق لرونکې مناسبت لرونکې ذات ضرورت دی. نو چا چې د انبیاو نه د یو نبی د اتباع اختیار کړی دی، نو هغه خپل مراد کې کامیاب دي. ځکه ما زال العبد، دا ګورئ، وما تقرب الی عبدی بشیء احب الی مما افترضت علیه. او هغه څیز چې زما بنده په هغې باندې ما ته نزدیکیږي، په هغه ټولو کې محبوب ترین څیز احبه اسم تفضیل دی، د ټولو نه زیات محبوب ما ته هغه فرایض دي. فرایض صرف فرض مونږ نه، فرایض هر څنګه چې فرایض وي نو هغه حقوق الله وي که حقوق العباد وي. هغه حقوق فرایض که د والدین وي که د اولاد وي، هغه فرایض هغه خاوند باندې د ښځې وي که ښځې باندې د خاوند وي، هغه فرایض د استاد په شاګردانو باندې وي که د شاګرد په استاد باندې وي، که هغه د مرشد په مسترشدینو باندې وي که د مسترشدینو په مرشد باندې وي. خو چې کوم فرایض دي الله ته د ټولو نه بهترین هغه څیز چې الله پې خوشحالیږي او بنده الله ته قرب حاصلوي، نو هغه فرایض دي. ولا یزال عبدی، او همیشهی بنده یتقرب الی بالنوافل، چې هغه قربت نزدېکت حاصلی ما ته په نوافلو باندې. خدا حاصلی حتی احببته، تر دې چې زه خپل محبوب جوړ کم، دوست یې جوړ کم. دا مرتبه د ولایت ده، د ولایت. ولایت ابتداءً په دوه قسمه دی، یو ولایت عامه دی، یو ولایت خاصه. ولایت عامه الله ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات الى النور، دا ټول اولیاء الله دی. خو په معنا د ولایت عامه سره یو دی ولایت خاصه. بیا دا ولایت خاصه دوه قسمه باندې دی، یو ولایت تشریعی دی، یو ولایت تکوینی دی. ولایت تشریعی دا اولیاء ډیر دي. حدیث پاک کې راځي محمد عربی صلی الله علیه وسلم فرمایي چرته چې څولیخ مسلمانان جمع شي نو پاغه کې یو ولی ضرور موجودي. چرته چې څولیخ مسلمانان جمع شي نو پاغه کې یو ولی وي. نو اولیاء تشریعی
دا څه مخصوص افراد نه دي، مخصوص نه دي. او یو دغه ولایت خاصه سره دویم قسم د اولیاء تکوینیو دی. ولی تکوینی ولی هغه خاص دانی دي، هغه اقطاب دي، قطب غوث. بیا قطب غوث کې چې کوم امامان د تصوف دي پکې اختلاف دی چې قطب غوث دا ځان له هسته نه دي، ځان له مرتبه د غوثیت او د قطبیت ته کنه. قطب غوث دی او غوث قطب دی. شیخ اکبر محی الدین ابن عربی رحمت الله تعالی علیه داغي مسلک دی کې دا دی چې غوث قطب دی او قطب غوث دی. قطب او غوث دا بیل هسته نه دي، او قطبیت او غوثیت دا ځان له مرتبه نه دي. او امام ربانی مجدد الفسانی شیخ احمد فاروقی سرهندی رحمت الله تعالی علیه و چې نه قطبیت ځان له مرتبه ده او غوثیت ځان له مرتبه ده. قطب ځان له هستی ده او غوث دا ځان له هستی ده. لیکن یو خبره دلته یاد ساتئ، دا ډیره ضروری ده. عقیدت په خپل زبان دی. هر یو شاګرد د خپل استاد متعلق داخلي زما استاد د زیات پوهه څوک نشته. هر مسترشد مرید هغه د عقیدت وی چې زما مرشد ناکامل مرشد بل نشته، بس کده نوم زما مرشد دی. او دا ضروریم دی، ځکه که د خپل مرشد نه ورته بل څوک کامل ښکاري نو بیا د هغې نه ولې بیعت کوو، د دې نه ولې بیعت نه کوو. چې کوم کامل و هغې له تله پکار دي، او چې کوم په کمال کې کم دی خو ناقص دی که نو بیا خو پکار ده چې دغه نه بیعت دې نه کولې. نو د ارادت تقاضا دا ده چې کم کس د کم چا په حلقه ارادت کې دی هغه به دا عقیده ساتي او هغې ته د فیض او د نور او د برکت او د انواراتو د بلاویدو دپاره ضروري دي چې دا به عقیده ساتي چې زما پیر و مرشد دا ټولو کې اکمل او اعلی او بهتر دی. عقیدت په خپل ځای دی. زما د معتقدینو عقیدت ته د ځمکې نه د عرش پورې سلام دی. لیکن د اهلی سنت والجماعت په نسبانه چې کومه د غوثیت د مرتبه چې کومه خبره دا غدا ده چې مرتبه د غوثیت په شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله تعالی علیه باندې اختتام پذیر دی، او بل غوث چې راځي نو هغه به امام مهدی علیه السلام، او د شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله تعالی علیه نه په دې خوا د امام مهدی علیه السلام پوری څومره چې دي نو دا د غوث الاعظم نائبین دي. څومره چې دي دا نائبین دي، او نائب یوم کې دی شي د یو نه زیاتم کې دی شي. عیني ممکنه ده چې په هر علاقه کې په هر ایریا کې شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله تعالی علیه رضی الله تعالی عنه خپل نائب او خپل خلیفہ جوړ کړي. دویمه خبره دام ضروری ده چې که ولایت عامه دی یا ولایت خاصه تشریعیه دی داغي علم هغه ولی ته نه، او د ولایت تکوینیه چې کوم اولیاء دي داغي علم الله پاک هغې له ورکوي. غوث ته پته وي چې زه غوث یم، قطب ته پته وي چې زه قطب یم، ابدالو ته پته وي چې زه د ابدالو نه یم، اوتادو ته پته وي چې زه د اوتادو نه یم، او د افرادو نه اولیاو کې یو قسم د افراد ورته وایي هغې ته پته وي چې د افرادو نه یم. ائمه امامان د اولیاو کې یو ځان له نوعه ده، یو ځان له قسم دی، هغو ته پته وي چې دا منصب او دا فریضه الله موږ له راکړې ده. خو د ولایت ابتدا کم چې کېږي نو هغه د مرتبې د محبوبیت نه کېږي، د حب نه کېږي. ځکه دلته ولا یزال عبدی یتقرب الی بالنوافل حتی احببته، او دې حدیث کې
چې دینو دا کلمتان حبیبتان الی الرحمن، او دلته حبیبتان اسناد دی کلمو ته دا مجازي دی، مراد تینا هغه ویونکي د دې کلماتو دي، خو د دې کلماتو صرف ویل نه دي، هغې باندې پوهېدل هم دي، د هغې متعلق عقیده هم ده. سبحان الله. معنا د هغې زه کامل د کاملې پاکۍ نسبت الله ته کومه، د څه نه؟ د هر هغه څیز نه چې هغه د الله د شایان شان خلاف دی، چې د الله د شایان شان نه دی. سبحان الله. زه الله ته د پاکۍ نسبت کوم. نو اوس چې ته وې الله نه د هر څه د کېدو یقین، هر څه، نو هر څه خو هر څه دي که نه؟ دا خو موجبه کلیه ده. نو دا د سبحان الله خلاف دی. نو که ته وې سبحان الله زه به جنت کې وننالم، او بیا وې چې د الله نه د هر څه د کېدو یقین دی، نو د الله بنده تا خو د سبحان الله جنازه ویسته، په سبحان الله خو سبحان الله پاتې نشته. داسې به نه دی، داسې جمله به د خولې نه نه ادا کړې چې هغه د سبحان الله د تقاضا خلاف. سبحان الله. نو یو صفت د هغې دا دی حبیبتان الی الرحمن. او بیا یو څیز ډیر محبوب وي خو مشکل ډیري نو، بنده په تقاضا فطرت د هغې نه لرې وځي، و یاره دا کار ډیر ښه کار دی. اوس حج ښه خبره ده، حرمینو شریفینو حاضري ښه خبره ده، د حضور روضې باندې حاضري ښه خبره ده، خو یاره پیسې را سسته ګران کار دی. نو الله وایي نه، ثقیلتان خفیفتان علی اللسان، ژبه باندې ډیر آسان دي، ډیر وخت ور باندې نه لګي. خفیفتان علی اللسان. او بیا دا چې معاوضه هم ډیره زیاته ده، اجر یې ډیر زیات دی، ثواب یې ډیر زیات دی. نو آخر کې رب العالمین وایي ثقیلتان فی المیزان، دا دواړه ډیرې درنې دي په تله کې، په تله کې ډیرې درنې دي. هغه څه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم. دې حدیث باندې ډیر اوږد کلام کیږي، خو چې کوم دا منتظمه دي نو هغې ما ته سترګو کې وایي چې تاسو دا کوم درس چې دی دا مختصر کوي. نو زه دې خبرو باندې دا خپل درس ختمومه. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. درود شریف ووایي. اللهم صل وسلم وبارک علی سیدنا و مولانا محمد.